څرنګه ټول شی او ان شاء الله چې شوی تا ګورو زبردست ګرم مکرونی مې پخې کړه اسانه نوې طریقې سره داسې تیکې ول خوند اشکوټي چشته دي خو دا ګورو زنن داسې مکرونی بخون چې تیکه خوندې پچې د تیکه مزدار ټیسټي دې پر مې دا غوښه باندې چکن نه را کټ کړی را باندې مې واچل سرم رچ اجواین هلدی یعنی کورکمند سویا ساس الش کې دا سرکا الش به پچو دینه بعد چیلی ساس امالګه آیل بس دا به بعدې چې خسته کو میرینیټ پکو 2 منټو ته 10 منټو ته لا چوره دمه راچول آیل مالګه آیل بس دا ګورو دا سفستاس لا اوس په دالت سره کو تاسو دا سي بشکاری لکه فیش چې فیش کب مچای بس تاسو چې وتای ټول شي نو ماته راځي ټول ټکی خو فیش نشي داسې څوکا دا سند وای راس مزدار وته بشکاری دا ګورو داسې زبردست سورس مزدار دته بلش کې ټیمر کو ډکړه مې پیښه و تقریبا 10 منټو ته چټولې وبوچی کی اچرګه مزدار په خسي چکن دا ګورو ادمه ته کټه سبزی شمله مرچ گاجره ابند ګوپای بس دا ګورو زبردست نری مې مزدار کټ کړه تیکه سټایل او سره سبزی بس دلته به اوس په هو میکرونی نور بس تیار دي 2 منټ چې به اوس تیار سي وجه مې راچلا غوړي وجه چې سرس لا اوس مې سبزی راچلا چې کومه مې ته کټه بس شمله مرچ ابند ګوپای گاجره دا هو چلش کی بس په بس خې نرمي سي دا بوره چې بیا راچرګه پاس میکرونی نور مې چې پاستا سپواچول زه خو دا 3 بوتل وروتم سرکا سویا ساس چیلی ساس دا ملاویجی سوپ وال بس دا چې چیشته راچا خوند ډېر زبردستی ډېرو کیتو میتو مثالونه به بچ سي دمه پوچل میکرونی مالش کې خسته کړي ډېر وې مطلب هغه مو بوچ پرته وی چې کومي چې ما په خوي تاسو یې زرو نه باسول دا ځکه مانه به ویری وې زتلې مو توبه دمه پوچل چیلی ساس سرکا سویا ساس دا لاړل لشکي هغه میکسډ هربز اتورمرچ بس مثاله سړی سره چپرتی کورجه بیا با چلول جوړ کې دا ګورو فل اینڈ فان زبردست لک میکرونی واو ګورو مزدار دي کنه شي اسانه بهترینه طریقې سره نوای سټایل چې د چرګ داسې وته روست کې کپیزه ته یې ک میکرونی ته یې کدی نه علاوه شاورما سي لداسې چې سالم ته روست کې ټماټر ته ورواچیا بیا دا ډېر بهترین لګي دا ګورو خدا به موږ چوک نو غریتا سوای چې ولې زکه به نو خوري چې دا ګورو دا کیسه میسه صوبتان بس په مای میکرونی په خې کړی چې کپیزه کم اسلای په موږ میکرونی پسې خورو ګورو زبردست بس دا چې تشکاره نه وای زکه چې تاسو خو باوس وای چې د پیزا او دالکا دا ورکه د چشتي میکرونی سه توبه اسی رشته واقعي ډېر زبردست پیزه لګي ګرم مزدار لکه اوس دې پیزه ته ګورو دا زبردست بهترینه سافت بس داسې پیزا مې کز دکړه به چیزیس مخامخ یو هوټل باس نام به مروت لیشیس اوکې جزاک الله